د روجی هر ماخام اختر وی او زری زری د پیشمنی د لاسایما د روجی په ماخام د سین پغاړه ناشته ما او خلک راغله دے د سین پغاړه د روجماتی نه خوندونه اسی خو هر روجه خپل برکت لري خدا ملګرو او خپل خپلوانو سره د سین د غاړي روجماتا ډیر خوندوري هاغه علاقه چرته چی سین یا تیزی اوبئی التا اکثر د سین پغاړه د روجماتی رواج عام دی د روجی د اولنۍ عشرې نه پس د سین پغاړه د روجماتی سلسله شروع شي خلق د مازیګر د مانځنه پس ځان سره چټایی او د خوراک سامان واخلي او د سین پغاړه تر ماخامه دیر شي روجی د سین پغاړه باندې خو زکه ماتو چې پکور کې خمونګه ټوله روجی پکور کې ماتې کو او دا یو نیمه پکې سړی د ملګرو سره ماته کې نو خوي او بل دلته د سین پغاړه او د سین هوا نور اندازه تاسو لګولی شي هر کال روزو جی یو یو روجت با داسې مونږ سین پغاړه خوړ پغاړه ملګرو سره کوو او خوراک داسې کله ځان له تیار کړی کله څه د کور نه راغستی یا د بازار نه راغستی خو ټول راغونډیږو څه خلک د سین غاړې له تیار خوراک راوړي خو داسې هم خلک شته چې ځان له پخلی هم کوي او تر بانګونو د سین پغاړه روجماتی له تیاریانې کوي د سواد جاوید چې د یو بس ډرایور دی وایي چې په چوټۍ راغلی یم خو په کلي کې اولنۍ روژه ماته د سین په غاړه د ملګرو سره کومه چوټۍ راغلې وه د کرونا او د روژې د وجې د ګاډي کم شو زموږ چوټیانې نو موږ د خپلو ملګرو سره داسې د خپل سواد دی سین طرف ته غاړې طرف ته داسې چکر انجوای لره وتو چې موږ یې روژه ماتې به مو کړو او ماشاءالله ډېره ښکلې فضا ده او ډیر خپله انجوای ډیر مزه کوي چې موږ نن ته روژه ماته نن ماته کو بلکې په کور کې مشران هم زموږ انتظار ډیر کولو خو دا ځال یو انجوای او ځان له مزه چې سړی د سین غاړې ته راشي او د الله تعالی په دې قدرتونو کې کینی او خپل روژه ماته او خپل انجوایو کې نو ډیره مزه کوي او ډیر خپله مازیګرې دی تر ماخامه د سین په غاړه د دغې خلکو هلې ځلې په نظر راځي څوک ځان له تصویرانو باسي او څوک د روژه ماتي په تیاریانو کې مصروفه په نظر راځي د بانګ ویلو نه څه ساعته مخکې دغه ټولې هلې ځلې ختم شي خلک د بانګ په انتظار کینی او سره د بانګ ویلو ټول دعاګانې وکړي او بیا د خپل راوړي یا تیار کړي خوراک باندې روژه ماته کی د سین په غاړه د روژه ماتی رواج دومره ډیر شوی دی چې وس خلک د لری لری زیګونو نه سین غاړې ته راځي او د خپلو ملګرو سره روژه ماتی